Singa khapi dai. Ala abai, bakhala morana jaba ke rata tali mashu. Ziya damaga khar de kana king sare khabari pole. Akana pata darata kana. To guri naga khar kin khabi chulo maga rang. E gore. Zuya, khabar to gora. Asina chi da khapere paze khar kor da buzu. A pima chi dadim khoi. Khapirei! Umaga khapirei kana? Eh? Awadim khati yakhnai bawadi. Hey! Zukam dide! Kase kade ya bai. Kurta bai buzu kana? Delta bi se chal shiye le ya? Abas kurta bai buzu. Aza wa pakhpala khapirei. Aza bai. Aza to kalpa khudele wa skurta buzu. اخبله باتی مرا خودی خبیره جورکی رزا خبیره ای خبیره ای رزا تخیر رزا رزا مرا رزا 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 شکر دے پروردگار دی خوانا جی الا ما خپل ستر ګولیدا او کم کارج ما کولو مرجان رانه وړاندې شو خانو دا خبره ده د مرجان د پلار د لاس وال ما خورو په خوده کړه نه مرجان د خاپيره پر روپ کې وادو کی تو درګه ورسم ورپسې خاپيره ترو دا نه خاپيره ستا بای او پلار نشته شته کنه او مغزه کې ګرځي کم دی چې زه ګرځېدم او ګیا مې خوړه زده خیره ابی مبارک شه د څه مبارکي زویا انګور لا به د روټۍ ضرورت نه کا خیری بس یو موټه ګیا به ولا روړم دې د پاره کافی ده نه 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 په دې حالت کې خو به زه ګیا نه خورم په دې حالت کې خو به زه روټۍ خورم او بل دا چې ما سره وعده کې کنه نو زه به د پلان به اجازه تخلي ابی روټۍ به خوري اخ بس ٹھیک دا زه ورځم ورته دا پلان اجازه تاخلم ا ابي اغه دارو کسوره چرته ده چې دا خلکو علاج نه وکم اغه د برګې کې زوړند ده پاسه ور کوسی را واخلا سم اسمان کې دې زوړند کړی دامی تا کتلی چی استا خندا خرو تا خونه دا تلی خونه واقعی چی خوابی رو تا تلی دا